د دیدن فلم په حواله ډیر کتون کې زمنګ نه غوښتنه کوي چې یار د دیدن فلم صرف د نوم اعلان کړي او نوې نوې پوسټرې جوړي کله پکې یو اکټر بدلېږي او کله پکې بل اکټر بدلېږي دا سقه سره دغه نومه پورې صرف او فلم دی یا په دغه به باقاعده کار سٹارټیږي نو دغه په حواله کمپلیټلی ویډیو فدی د کاسټ په حواله هم اور دغه فلم د کنفرمیشن په حواله هم نو ویډیو را سات ترنه پوری ګورئ چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټي نشان ور سره وای چې دا سینې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو پښتنو د نوې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب يم د نوې ویډیو مقصد پاول سر کې تاسو ته ماوي چې دیدن کمپلیټلی رپورټس تاسو سره په دې ویډیو کې د دیدن په حوالہ زمون ډیر زیات کتونکي د واتس اپ ذریعہ هم او ور سره په کمنټس په ذریعہ هم چې دیدن فلم تر اوسه پورې سر رزلټ رانغه سو جدا افات شو نه کیږي د سنوبر فلم د طرف نه دغه فلم پیش کیږي چې د ناس سینما د فار دی چې دغه لیکلې دی سعید تاکالی چې منصف سعید تاکالی دی ور سره د دغه مکالمې هم سعید تاکالی لیکلې دي او بلکې دا خبره زه کوم چې های بجټ یعنی غټ بجټ والا یو غټ فلم به ان شاء الله دا ثابتېږي آیا کار به دې کله سٹارټیږي نو په دې هفته کې به ان شاء الله د دې فلم ریکارډینګ سٹارټیږي لاهور ته د لوکیشنو د فارغې وتلې دي او صدقه کوي د کاس په حواله به خبره وکړو جانگیر خان ارباز خان شاهد خان جیا بٹ سیر خان دعا قریشی بسما چوہان محمد حسین سواتے عمران خٹک دلبر منیر خالد یاسمین شہناز اور سرا اصغر چیما هم شامل دے بدی فلم کے وری چھ اس پوسٹر ریلیز وی نفاقی کی دا اصغر چیما چکم تصویر و غت بیا درے شونو سعید تاکالی پخپل وضاحت کو کچھ یرا د وڑو کی تصویر منگ دا اصغر چیما لگاو نو نو صدا سے تصویر زمنگ سنو نو ان شاء الله چې په دې فلم کې هغه هغه و چې بل کریکٹر گنجائش پکې کې دینو کې دیش چې وقار پکې ما غسته وي کې دیش چې جب گل پکې ما غسته وي او د قیصر سنوبر سے پڑا ریکشن کې دغه فلم چې های بجټ فلم ده او دا سوالات ته هم شو چې یاره دیدن ریمیک ته د بدر منیر د فلم کنا نو بالکل دیدن چې کم د بدر منیر مرحوم یو بهترین او یو سوپر هټ او یو بلاک بسٹر فلم دا داغی بالکل ریمیک نه ده دی بیل سٹوری ده داغی بیل سٹوری ده نو ان شاء الله پدې نیکسٹ ویک کې به ردی اپډیټس ریکارډینګ سٹارټیږي او ور سره د دې اپډیټس په موږ ته وخت په وخت ملاويږي غو در سره شریکو او بل طرف ته د ناس سنه بار پاره دی آیا دا فلم بکله لګي نو دا د نوامبر د فار فلم ده په نوامبر په میاش کې به په ناس سنیما دا فلم ریلیز کیږي چې بالکل د دې سکرپټ مکمل شو دی او میوزیک کمپلیٹ شو او د دې نور چې کم کاسټ هغه هم فائنل شو هغه کاسټ تاسو سره مې شریک کو او دا کتون کو ګلې وي چې یار صرف د نومه فورې ده نو بالکل فدې کې په فرست ټایم بتا شو درې هیروګان وی نه او ډیر زیات یو لانګ فلم به د درې غنټو پورې اندازې مطابق د دې فلم سټوري به وي او میوزیک او نور چې کم دغه راځي ریکوایرمنت د دې وی نو ان شاء الله ډیر زر بر دې ریکارډینګ آغاز کیږي اوپننګ به در سره هم شریکو او نور چې کوم اپډیټس راځي هغه به در سره هم د دیدن په حواله شریکو خو د دیدن دغه اپډیټس چې ان شاء الله د دې نیکسټ ویک یعنی په دې ویک کې به یعنی په دې هفته کې به د پیر د ورځې نه به آغاز کیږي او لوکیشن او څه چې کوم کنفرمیشن دی هغه به کیږي بیا به باقاعده ستاسو سره چې کوم اپډیټس راځي هغه به ستاسو سره وخت په وخت شریکو امید در جوړو ستاسو خوښ شي اسمان راکړئ اجازه تلوي الله په امان